استاد محترم داغه والده وفات کېدل په خپل راته قصه کوله په زما رول چې کوم دي نوکران هم دي غټل دکانونه هم دي کاروبارونه هم دي وي مور به مې आवाज دا کو چې قاری صاحب چی شو قاری صاحب چی شو زه په منډه باندې رالم مې مای چې مور یې ولی مې راته چې بچی ته زما دی خوا کې کېنه مې خوا کې د سکینه ولم ځان سره زما د لاس چې کلک ونیو کنه کلک یې سینې ولی ما ته ویل بچی ما ته دومره پته لګي چې زما پرې خپو کې ساه نشته زما د خپو نه ساه ووتې ده بچیا نه معلومه ده بلاوه کله راځي د شپې مرم د ورځې مرم خو ته به زما نه جدا کېږې نه ما یې مورې چې نه جدا کېږم وي دا لاس یې رانه کلک ونیوې بیا راته ویل چې بچیا چې کله مړه شومه که نه ګوره زما قبر له راځه ښه زما قبر به ګوره نه پرېږدې ښه زما دې قبر ته به راځې ما ته به حاضري کوې زما ته به ډېر تسکین میلاوېږي وي بیا یې دا لاس راواخېست پرې خپل سینه باندې کېښودو او دا خپله خولې پرې له پاسه کېښودله خولی کو وي ما ته ویي چې بچیا د قیامت په ورځ باندې به الله تعالی عالمانو باره کې ووایي چې زه دا عالم جنت ته داخل کا زه دا عالم جنت ته داخل کا نو ما ته ویل بچیا ته به د قیامت په میدان باندې جنت ته داخلېږې که نه زه به جنت ته نو ما ته داسې وکتل دا لاس یې رانه کلک ونیو ښکلی کو چې بچیا دسې نه د قیامت په میدان ورې ما پرې نه دی ښه دا بوډۍ مور به له ځان سره بوځي راته یې وفرمایل دا لاس یې رانه کلک ونیو ښکلی کو او په دې سینه باندې له پاسه کېښودو وي راته ویل چې بچیا ته کله جنت ته داخلېږي نو عالم خو به جنت ته ځي که نه ما چې هغه مورې عالمان به جنت ته ځي وي دا لاس یې رانه کلک داسې ونیو چې بچیا ته کله داخلېږي که نه او جنت ته د محشر په میدان روان شي ګوره دا بوډۍ مور به نه پرېږدې ښه داسې نه چې زه راته ګورم او ته جنت ته روان یې ما یوازې پرېږدې ما به پرېږدې نه دواړه به یو ځای جنت ته ځو ښه بچیا دواړه به یو ځای وي ما یې دا تندی ښکل کو وي ما ته ویي چې بچیا ځکه درته وایم چې ستا د وجې نه ما ډېر پیغورونه برداشت کړي دي دا نور رونه ډېر لوی لوی پیسې اخلي د نور رونه یې غټ غټ دکانونه دي وایي ته چې مې عالم جوړولې وایي خلکو به راته ویل چې دا به وظیفه خوري وایي د خلکو به راغلې ښځو به راته ویل چې دا به وظیفه ستا کور ته راوړي دته ستا به بیا روپۍ نه وي دننه به ته وظیفه خور ملا ساس کې دننه به عالم او طالب ساس کې بچیا ګوره ډېر پیغورونه خلکو را کړي دي په پیغورونو پیغورونو کښې مې بچیا ګوره په تا باندې علم کړی دی په پیغورونو پیغورونو کښې مې په تا باندې علم کړی زما بچیا د قیامت په میدان کښې کله ته ځې نو دا ټول هر څه ما برداشت کړي د دې دپاره مې دباندې علم کو چې ما به یوازې نه پرېږدي والله کاکا جانه چې کله مرې تسکین به درته میلاوېږي بچیا عالمان که چې کله مرې آرام به درته میلاوېږي تسکین او آرام دیم په دې کښې